لرم خو خدای مې په ځواني کې مرګ نه درکی، ولې په ځواني کې ما مړم؟ خدای مې آس ورځې مرګ درکی کنه، چې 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 زه خپل توبې وباسولې يم، چې توبې کړې يم. یس یس دبليو ام دبليو منینا زیبا، علیکم السلام. دبليو ام دبليو یس ویلی، اول ځخه خبر پاسې دي نا ولی یار، دو ټول گیمونه بایللې يم، موډ مې خراب دی، مارکیټ میں خراب دے، مارکیٹ ڈڈون دے، یہ او گیم ہم نہ گٹلے ہم نا سر خدا دیر بیکار شوی خازی با دوران دی تلے قسم سے خدای دے سوک دوران یہ نہ تیر کی کھنا واہ واہ دا چپی دیو پا ما باندی شروع دی وی ولی ولانو لاس لاس کا پل دا جون دیلن تنن سبا تخلاس کا او نورزیر نورزیر اول جی کو وای دزه کاش کې ودز مریشت من بو دزه له ولی جی کړه سړی بچی لري پچا په مال پلا پچا په لی ولی جی را ته بل جی کی گیفتنګ کې واد ریبل تراشی نیو ولی نور سنگ تو کړی تاسو ما مخ کې بنه پنیشمنت هم نو کړو س پنیشمنت وای ولی نن چی شي کړي ګیم دوستانو نورزی بل دی کی چا ازما ټینګ بل دی کی وادر چراشی ازما او تا ماینز باندې س پنیشمنت نه دی وای ولی ته دی نورزی ته څه احساس لري وادر دا زی زی جن کوته کی ټینګ کی چراشی به لیول زمون په ګروپ کې جوړ نورزی با ټول ملګر وایکم سلام وات یو وړو کې یو غټ و عمل از نورزه نور زینو کلی ولی جی کی دل ترا شوا دی رده بس چپ من ترا ولی کی جما خو لی ول جی کر نا بل جی نه کیون ته گیفتنگ خو نه کیز دای په گارنٹی سره ای وایم پس سم نه دې شي کلنګ نه تیر کا مو دی وری دا پیر سړی بچی شه دا چی شي دا وازونه شي په غر غر چی خيږي دا آل تاغه چوکي سمکي نو کړه ما ته دا چوکي مو کوي خيز ما ذهن ته بل خبر راځي ویلي څه خبر زیبا تنن سبا په دي رستورانو کې ډیر کې دا خو به غست نه ني نا ولا ز غریب سړای يم یار ما ته سوک سلام نه در کې بیا رستورانت کې خزه چې ځان نه سړی جوړ کی ماته دلته قار راځي نو اوس خزه کې سړی ته ما دې سړی نه زه سړی یم زه خزه نه یم پر قران وای زه ځان لپاره ځان لپاره سړی یم لکه ته زمونږ په شانتي او غریب سړی لیکن غریب سړی یم فرینڈز پلیز وی نیڈ ملګر خزا مله دلی دغه ته پیسو سوچ مینه دلی بلې عادي کم از کم د اغلا کار خو نه کوم کنه ځان لپاره یې ګټه کنه علیکم السلام یا ساقي یا ساقي السلام علیکم سوري ز علیکم السلام وایم دا ساقي را باندې دسی وسو دی خپلې ته وایم انعام لالا دی تین دفعہ تو میں نے وعلیکم السلام بولا اور میں کتنے دفعہ وعلیکم السلام بولو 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 تمہاری کیا مشکل ہے بولو نا دای زما ملګری ماته تانګي کی ټول ورځ راځي دلته لکه ز ز دای سلام خانه يم
زی رازی زی رازی سلامونه در کی زی رازی سلامونه در کی زړه می تور شوی د دومره سلام سره ایو سړی وې د سلام دین زوی دا بیٹه م سلامونه ما چاو نو تم د ته دا بیٹه م سلامونه ما چاو قسم سے خدای په سلام باندې هم ټیکس کاش کا چولې کنا کې د خلک به سلام په مفته نه در کی زی رازی سلامونه در کی یو دفنا دوا دفنا درې دفنا هر سو کې زی رازی په بلز د سلامونه در کی یس یس سلام اخلا و سلام بانی شل پیرش نی کئی در ترازی بیگ لاب بیگ ریسپیکٹ برو ولی نور قصه و کنور سنگه حلیل لابی برو والله بیگ لاب بیگ ریسپیکٹ آلو مگر سکوریال تو گورا و غرق نشی دا غته وای غریبی وګورا علی لابی برو لابی زیبا غر کېدل نشته وا دی ورېده او زه پیېږم نور نور ولی نور قصې وکا ثانکیو ثانکیو حلیل بیگ لاب بیگ ریسپیکٹ ارکادش Well, no worry. Thank you for joining the team. The kisi chidi toli ta sare. Awalane game me ta sare wadi uri. Ma ki zeba sare game mo ka madam dear wakhna dali dali. Ko je sro kalu ko ra bandi sila gila ka khata ho gata. Menni nahi hai wali. Wo jo waqt kabhi hum par main वो जो वक्त था कभी हम पर मेहरबान वाह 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 वो जो वक्त था कभी हम पर मेहरबान आज दुश्मन है मेरा वो वाह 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 नुकसान रसे सड़ी था जेबा बिग लव बिग रिस्पेक्ट एंजॉय मैंने नहीं अवली मिनी ने सलाम अलैकुम